بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن د نیټورک لپاره یو نوې سافټویر چې هغه موږ سره GNS دی. GNS سټاند پر موږ سره شي دی ګرافیک نیو سیمولیټر. دا موږ سره هغه سافټویر دی چې موږ کولای شو لکه څنګه چې موږ سره ریل روټر کار کوي نو هو به لکه موږ سره شیرل روټر کوي نو همدارنګه موږ سره GNS کې هر روټر موږ سره دا په توګه کار کوي. نو که تاسو وګورئ په GNS کې چې هر روټر انسټالیږي او کارکردګي کوي نو د هغه پر سر باندې به د ریل راوټر اپریټینګ سیستم انسټالیږي. څه به کېږي؟ د هغه په سر باندې د ریل راوټر اپریټینګ سیستم انسټالیږي چې کوم ایمیج ما سره پراته دي دا موږ سره د ریل راوټر اپریټینګ سیستم دی. صحیح ده؟ نو GNS یو درون یو هیوی سافټویر دی. کله چې په هر کمپیوټر باندې دا انسټالوي نو په هغه کمپیوټر کې باید ښه ریم ښه پروسیسر وي چې تر څو پورې د سپورټ ولري. نو اصل چې تاسو په کمپیوټر کې 512 MB ریم وي یا مثلا پروسیسر هم کم وي په هغه باندې GNS چلے به مچلاو هغه نه به پیکټ سره ستاله لپاره خده. نو راځو څنګه کولای شو چې GNS سافټویر څنګه انسټال کو. دا مثلا هغه سیټ اپ دی چې په یو ډرایو کې پروت دی. دا وځو اوپن کما. نو تاسو وګورئ موږ سره هر یو سافټویر موږ سره یو ایگزی سیټ اپ لري. دا لپاره موږ سره شي دا موږ سره دغه لپاره ایگزی سیټ اپ موږ سره دا دی. صحیح شو؟ په دې باندې څو کوم په دې باندې ډبل کلیک وکم. دا به یاس کوم ل دې سره څنګه دوه سافټویرونه انسټالیږي چې یو وینکیپ دی او بل موږ سره وایرشارک سافټویر دی. GNS سره څنګه دواړه انسټالیږي دا هغه سافټویرونه دي چې دې په تر موږ کولای شو چې موږ ډاټا تحلیل کوو. ان شاء الله وخت سره په سیمپی کې به دې باندې پوه شو چې وایرشارک سافټویر څنګه استعمالېږي او د دې کارکردګي څنګه ده او د څه لپاره یوز کیږي. اکثر هیکران چې کله هیکینګ کوي دوی وایرشارک سافټویر انسټالوي خو په نت تر باندې یا چې کله وخت سره بل شو ان شاء الله په فیسبوک باندې تاسو ته یو چا سره بچټ کوم موضوع ورچال انسټال کوم چې دای څه کوي پوه دا تاسو څومره کوډینګ کیږي زما ته مکمل کوي دای څه کوي اوس سره باندې اډیو روانه ده ویډیو روانه ده ټیکس روان دي. صحیح ده؟ اب وہ خبر ان شاء الله کو دا واز اګری کوم او نیکسټ ویکم. صحیح ده؟ ورکه نه انسټالوي دا وایکپ شپ او ورکشاپ نه انسټالوي نو دوړه څه کوي چک لري کې دوړو او که انسټالوي کار سره ملري په کوم ډرایو کې انسټالوي په سی ډرایو کې انسټالوي په بل زور ته مسجد پر صحیح. صحیح شو. دا به نیکسټ کوم بیا به نیکسټ کوم بیا به اګری کوم انسټال وکم وینکیپ ورته هم انسټال شو. دلته نیکسټ صحیح ده. خبرې دي کې دوه مهمه خبرې ورسته دي. دا اوس کوم سافټویر انسټالي کې سر کې وګورئ وایرشارک څه انسټالي وایرشارک او GNS سره دا هم کمپلیټ شو. بیا به نیکسټ کوم فینیش سمې کوم فینیش. ورکشاپ سافټویر هم پکې انسټال شو. صحیح. ته دې ځپور نیکسټ او د خبره پکې نشته خاص. موږ سره GNS سافټویر انسټال شو. صحیح ده؟ څه موږ سره انسټال شو. شرط راغی ډیسکټاپ ته راغی شارټکټ ډیسکټاپ ته راغی. دې باندې ډبل کلیک کوم دا به اوپن کما. دا به اوکې کوي. صحیح شو. اوس لیدنه بعد تاسو ګورئ کله چې موږ سره په GNS کې هر راوټر کار کوي نو د هغې لپاره یو ایمیج پکار دی. مخکې له دې نه چې هغه ایمیج موږ تاسو رن کوو په کوم پلیټ فارم باندې د هغې لپاره اول هغه پلیټ فارم رن کول پکار دي. څه پکار دي؟ هغه پلیټ فارم رن کول پکار دي. نو زه به راشم اول به د هغې ایمیج لپاره پلیټ فارم څه کوم رن کړم. نو چېرته به راشم؟ ایډیټ ته به راشم.
او پریفرنس ته راشم ډاینامیکس ته ټیسټ سیټینګ ته دا موږ سره هغه پلیټ فارم دی چې دا د مثال لپاره رن کیږي د دا کوم iOS چې موږ سره پروګرام باندې ته چلیږي د هغه لپاره ول موږ انوایرنمنت هغه محیط برابرو چې هغه ایمیج چلیږي نو هغه په انوایرنمنت باندې کې چلیږي نو څو هغه موږ سره سکسسفل شو او عمل دشته کمپیوټر کې مثلا دا به اپلای کوم ماغه انوایرنمنت مې څه کوي د پرو چلاو هغه المخلدي چې زه د ار راوټر لپاره هغه اپریټنګ سیستم راوچت کوم هغه چلوم اول دا هغه iOS لپاره یو پلیټ فارم په کار چې په کې چلیږي څه په کې چلیږي هغه iOS کوم هغه اپریټنګ سیستم چې موږ سره د راوټر لپاره د چې په پلیټ فارم هغه محیط کې چلیږي نو هغه محیط برابر اور پکار دي نو ما څو هغه ډاینامیکس مې پورته برابر کا سکسسفل شو موږ سره او څه کوم ځای به اپلای کوم اوکې وکړو اوس به هغه ایمیج راوچت کوم که تاسو اوس راوټر نشته دی اوس کاری کوم اپشن کار کوي دلته یو اپشن کار نه کوي ولی پلیټ فارم مې رن کړی دی خو هغه کې مې ایمیج نه دی رن کړی تر اوسه پورې اپریټنګ سیستم پکې نشته راوټر پکارو کې اپریټنګ سیستم بغیر اوس تا کمپیوټر دی هغه کې ونډوز د کار کوي ورته ګوره کمپیوټر ته ورنوس نو زه به څه کوم را بشم هغه ایمیج پرن کما ایډیټ ته براشم چرته ایډیټ ته او چرته براشم iOS ایمیج نه هایپروایزر ته براشم او شستا په هر ډرایو کې تاغه د جنسي سیټ اپ چولې پای کې خپل موږ سره ایمیجونه هم شته دي نو تاسو وګورئ موږ سره چې د ایمیج فایل دلته بکلیک کی صحیح ده او شي په هر ډرایو کې تاغه د جنسي سیټ اپ چولې هغه ایمیجونه ور سره پراته دي هغه به د هر ډرایو کې یا موږ نه راوچت کا چې په ډرایو کې وي له هغه غزنه راوچت کا موږ سره چرته پراته دي په ډرایو کې دي او په ډرایو کې سافټویر کې پراته دي چرته سافټویر کې او سافټویر کې موږ سره د جنسي سیټ اپ دی کنه هغه ایمیجونه هم پراته دي ګوره دا یو ایمیج دی د بل ایمیج دی موږ تاسو سیریزونه ویلو کنه شپږ سو سیریز او 200 سیریز 300 سیریز هم درنګ نو موږ سره خو مطلب نه راځي کنه زه یو ایڈوانس خل سیریز به زو چلو مې سبو چلو ما 2200 سبو چلو ما 2200 سبو چلو ما بس صرف نه راځي نو زه به څو کوم یو خیر ایڈوانس مو چلو ما صحیح شو چې د شو پر هغه ایمیج راوچت شي صحیح ایمیج راوچت شو او کوم سیریز مو اوچت کو زرا او بس مثلا نه راځي دا بس کوم دا به سیف کما او شي دا ایمیج تاسو راوخښ تاسو کله کله ایمیج له وینډوز نه ایمیج تاسو په کمپیوټر کې انسټالي او برکوي کنه برکوي اگر بعد به انسټالوي بیا سرمنو خلاصي وینډوز ته تازه تاسو ایمیج والي نو هغه ایمیج تاسو سره کوي مجبور مکلف پس چې تاسو دوباره برن کی هغه نه پاتې راځي اوس هم ایمیج روشن کې فوټو سو پر برن نه دی د برن لپاره بچر تر شو اټو کیلکولیشن تر بچر تر شو اټو کیلکولیشن چې تاسو پر دې رانچی او لاغه نه باندې پر کار شو صحیح شو دې ته بل غوړو کې چې تاسو پر دې چې دې برن شو رانچی نو دا راوټر اج پورې نه چلیږي چې تر څو پر دې باندې iOS نه چلیږي ادیغه iOS موږ سره رن نشي iOS پر اوچتن کې چرته نه کې بیا هم تاسو سره کار نه کوي چې کله دې اوچت کا سیوی کا پای ټو کیلکولیشن باندې کلیک کا لاغه نه بعد کولی شي څو کې دا تاسو سره هر راوټر بیکار دی دا پروسس وارسل کې نه یو ځل لپاره ارزل چې موږ دا کور خو غلط شونه یو ځل لپاره نه صرف یو ځل لپاره صحیح شو یو ځل لپاره چې تا ایمیج اوچت کې بس ران شي ایمیج بیا تل خپل کمپیوټر هایبرنیټ ساتي چې تاسو کمپیوټر تیز وي سره چې تاسو بار دا کوي نو به کله کله د ایمیج کارنه کې مجبوري به ورته ایمیج اوچت کی نه دا په پرسه کې به ته خپل کمپیوټر هایبرنیټ ساته هر ځل لپاره به فاست او تیز وي صحیح دا پلیټ فارم مې اوچت کی کنه ډاینامیکس کاری تاسو پلیټ فارم سره ایمیج اوچت نو پلیټ فارم چلول د ایمیج لپاره مهم دي او به د راوټر د انکول لپاره ایمیج مهم دي چې ایمیج اوچت کې هغه تاسو پرې پاره
مسله وشو خدای دې خیر کې دا یې مې یوټیوب نه کړ पेज रन शो دا به سیف کما او سبې کم کړ دې کوم نو تاسو وګورئ ګل تکلیف کې راشي کوم شریز راغی دا به د شي ونی شي ګراشه نشي د شي کا هم د شي دا کې به دې فاضل نه راځي دلته بکلیک یو دا ورته ونی شي راځي موږ ورته ونی شي صحیح شو د څه به څه کې کشف کې صحیح شو نو به تاسو وګورئ دا به تاسو پن کوي تاسو روپن کیږي نه ښکاری نو پن کیږي نه نو دا اوس پورې موږ سره سٹارټ نه دی روټر موږ سره نه دی سٹارټ راو شین ته بکلی کی دا وسه کی دا سٹارټ کی سبې کی جناب لدی جن بدا سٹارټ کی صحیح شو سبې کی دا لدی جن سٹارټ کی دا موږ سره تاسو او دا موږ سره سٹارټ تر اوسه موږ سره سٹارټ نه دی صحیح شو زببل روټر راوالم لدی پر د انټرفیس څنګه اډ کیږي پدې کې به ډیفالت انټرفیس هم دی ګورخه باندې بده کې نه سیریل ویني په کې فاس ایترنیټ دی او تاسو موږ اډ کوو څنګه ورته اډ کیږي زب دواړه په یو ځای انتخاب کوم څه وکم دواړه به په یو ځای انتخاب کوم او په یو باندې به زبل بل وکم چې تاسو اوس کنفیوز نشئ اول بدیل لپاره څه کوم انټرفیس اډ کوم سیریل به ورته اډ کوم او فاس ایترنیټ به ورته اډ کوم صحیح نو چاته ورشم کنفیګر ته ورشم او روټر به انتخاب کوم دا موږ سره سلاټ دی کړه سلاټ مخ پیژنې دا روټر کې موږ سره شاته د برخه لګي دا ټول موږ سره سلاټ لري که سیریل دی که فاس ایترنیټ دی که وایس لپاره د موږ سره سلاټ دی نو دلته راشي دا دوهم سلاټ 1 تر راشي دلته موږ سره پی ای 1 دی پی اف ای دی موږ سره 2 اف ای دی موږ سره گیگا دی د اف ای موږ سره فاس ایترنیټ او 2 اف ای زمانه 2 زیات به شي یو نو زیات فاس ایترنیټ بوالي او دا گیگا موږ سره گیگا ایترنیټ دی موږ سره ان دا درې وړ د شاله پر لین لپاره یوز کیږي شاله پر د لین لپاره یوز کیږي او دا لاندې دا فلوټ کې تاسو ګورئ 80 تاسو ګورئ دا موږ سره د سیریل لپاره شي پر د سیریل لپاره که سلور دی واخصنو بده کې بس سلور سیریل انټرفیس وي که یو کې بس سلور ملک ماته وره صحیح پدې کې مې سلور سیریل انټرفیس و دا بس کوم دا به اډ کوم او دلته براشم پدې کې بس ورم پدې کې پاته وره صحیح شو تاسو پته ولګی چې اتم موږ سره خسته کېږي سلور هم خسته کېږي صحیح شو دوړه مې اډ کړ دا موږ سره کیبل لیکم کیبل د تاسو ښکاریږي په دې بکلیک والے موږ سره دا کیبل دی سو انټرفیس موږ سره چی په دې باندې سلور مو واخصل کنه سو شي دي سلور او سلور وړ موږ سره سیریل دی تلم سره څو دي اته دي کنه 0 نه 60 څو پورې وو پورې یو کې مې اته سیریل اوس بلکې مې څو واخصل سلور مې واخصل دا څه کول دي سره کنیکټ کو صحیح شو نو اوس کله چې موږ تاسو روټر ته لګیږو د کوم ورته لګیږو سول پورته سیل نه کلام غلا دي دیونه ما روټر باندې برایټ لوک مچ ته ورشم کنسول ته ورشم چرته کنسول ته ورشم روټر موږ سره اوپن شو د دې سیس تاسو هم غټول شي لیدي جنا مثال دا لیکنه وړه ده کنه وړه چې لګي سایز غټ کې چې لګ تاسو دا لیکنه غټه ښکاري شي نور دوړ خبره ده بولډ کې او ایټالیک کې او څومره سایز ورکول شي صحیح اساس موږ سره کټ شو او دغه کوم امیج چلیږي کاری ډبل اورډر هم په دې طریقه باندې ان کولای شي ان شو د دې لیکنې ساز هم غټوي تاسو تاسو په تیر کلاس کې لوب ډیک سره لږ کنفیوز شئ کنه زبا تاسو ته لوب ډیک نه هم به تشریح کوم تاسو وګورئ دا جینستری سافټویر چې دا په خپل باندې ډیر هیوی سافټویر دی چې هیوی درو سافټویر دی اوس هم روټر راوخسته دا مې روټر ولګولې په جینستری کې نو چې زه دې سره یو روټر سره یو دلته یو دام لګوم سویچ هم لګوم سره کوم سویچ دې سره سویچ لګوم او دې سره سویچ لګوم نو تاسو وګورئ دې سره بیا ما پیسې نه ولګولې سم ولګولې پیسې نه د مو سره هوښ دي کنه ښکاری
نو تاسو وګورئ چې تاسو اوس کمپیوټر کې هر کار کوئ ستا کمپیوټر به داسې وي هینګ به وي ولې په یو ټایم کې دا د راوټر او سویچ او دا ټول نشي چلولی نو دا ته چې دا کوم سویچ لګې دا کوم لین جوړې ته د دغه لین په ځای باندې ته یو ورچول خېلی لین جوړ کړه نه ستا په کمپیوټر باندې زور نه وي کمپیوټر باندې هینګ کېږي نه کار باندې په کم ټایم کې کېږي نو چې تل ترازی او دغه د فاست ایترنت سره زبل تفاصیل ایترنت هم اډ کما سب اډ کما فاست ایترنت اډ شو کنه نو اوس تاسو وګورئ زه دا خزخر سره ايرور دی مې دا کې څه ايرور دی صحیح ده نو تاسو وګورئ که زه چرته اوس لدې سره د دې راوټر سره دا سویچ هم لګوم او دې راوټر سره دا سویچ ما ولګول ما سره دوه لنه شو کني شو نو زموږ راوټر کې دی په خپل ځان کې توانې نه لري چې په یو ټایم کې دا دومره سویچونه او دومره پیسې نه دومره راوټر وچلي نو زه د فکر کوم چې دلته ما کوم لین لګولې مثال موږ سره دلته لین دی سو دی 10.0.0 او دلته موږ سره لین لګیدل شي دی 20.0.0 نو که زه راشم او د سویچونو په ځای باندې په دې راوټر باندې یو خېلې انټرفیس جوړ کوم دی او موږ د سپیکر د موږ سره یو لین دی چې موږ سره یو لوکل شبکه ده موږ سره نو څومره سره تاسو راوټر ته راشي R1 ته انټرفیس لوپ بیک 0 دا لوپ بیک چې ما جوړ کړ مثال لکه ما چې مخکې فاست ایترنت ته ورغول شاته فاست ایترنت او زه دا غوښتل چې فاست ایترنت نه لګوم نه سویچ نه لګوم دا غوښتل چې لوکل یو خېلې انټرفیس جوړ کوم څه جوړ کوم یو خېلې انټرفیس اسانه مې شي ما پرټس مو خګي اسانه لګي ټایم مرونه کم نشي مثال هغه ته آی پی ورسو 10.0.0.100 صحیح شو مخکې او تاسو انټرنیټ ته ور کوله اوس پاسې انټرنیټ ملګو او سویچ ملګو او پیسې نه ملګو دا ځمن یو لوکل یو خیالي انټرفیس جوړ کا صحیح په دې بل انټرفیس باندې هم یو لوکل شبکه جوړوم او دته می څو 20.0.0.100 څنګه کتل شي موږ سره دا او که تاسو ګورئ موږ به هر انټرفیس کتل شو نشو کتلای فاست ایترنت هم کتل شو سیریل کتل شو لوبیک هم کتل شو تاسو را شي وګورئ شو آی پی انټرفیس بریف دا موږ سره پروډکټ اته انټرفیس دي کني دي نه هم یو خېل انټرفیس پکې جوړ کړ د خپل پرټس په خاطر باندې هغه ته آی پی هم اساین کړی دا او موږ سره اپ هم دي مخکې به تاسو فاست ایترنت ته جوړ کوله اوس فاست ایترنت ملګو او سویچ ملګو او پیسې ملګو دغه په ځمنته خېل انټرفیس جوړ پرټس تم کیږي راو کم کمپیوټر دې نه کیږي او پرټس په کم ټایم کیږي خو به چې پی سي ته لګي او ډي سي پی کنفیګر کړي نو به لا شي په کډه سره لګاو کنه په کډه سره کمپیوټر نه هنګ کوي ته کمپیوټر باندې بوج نه راځي داګه د پراته ایمیج نه رنګ کې او دا کوم ایمیج تارن کې دا ستاسو په کمپیوټر باندې ځان ته یو بیل بوج راوړي شراوړي یو بیل بوج راوړي تاسو بیا د ما کمپیوټر وګورئ وروسته لګ عبد الله شرک د تلاش کړه شاته یو دود روان دي شاته دلته وګور لاس کړه ګرم دی دا چا کار دی دا د جینستری کار دی او به د سره څنګه چا کار دی د جینستری د غایو سیستم چلیږي هغه کوم اپریټنګ سیستم چې چلیږي دا غي کار دی نو کته بیا د سویچ د پرم بیل اپریټنګ سیستم چلی او د روټر د پرم چلی چې روټر تمرا کمپیوټر تمرا بوج راوړي نو سویچ تمرا بوج راوړي دا غیر پر یو لوبیک جوړ کا پاسه نه تاسو له خره سیم دي تلاړي به نو سویچ لګي نو پی سي لګي دا ټولي خبرې په لوبیک باندې په سمانه دي لوبیک باندې ولي چې په دې کمپیوټر کې ته نه هر روټر ولګو نو ما کمپیوټر په دې سره هنګي نو کما پی سي او ملګول او سویچ مې هم لګول کمپیوټر په بقایده نه هنګي صحیح شو لوبیک سٹارټ 2 3 راځي 0 نه 1 2 3 4 نشو وغیرہ ده 0 نه 0 نه 1 2 3 4 نشي چې په یو راوټر باندې پنځل لشل لوبیک جوړم چې څومره جوړول شي صحیح شو سٹارټ 0 سٹارټ 0 نو به تاسو وګورئ کله کله تاسو د څه کوي چې مثال غواړي د خپل راوټر کنفیګریشن ختم کی کنه نو تاسو به څه کول راوټر په کله لوډ کوي کنه راوټر په لوډ کړي چې لوډ کې خپل کنفیګریشن کې ختم شي لوډ کې صحیح ده نو یو پختنه مخکې چا کړی و چې موږ څنګه کولای شو چې دا د انوریم کنفیګریشن ختم کو دي چې د انوریم کنفیګریشن پختنه کړی و کنه ورته اجمه تاسو پختنه کړی و
نو تاسو وګورئ کله چې موږ رائټ اریز ویلیو کو نو زموږ د راوټر هغه کنفیګریشن چې هغه موږ سره په ان ویریانټ کې په هارد ډیسک کې وي هغه موږ سره ختميږي د رائټ اریز سره ختميږي رائټ اریز سره ختميږي نو ماته په دې باندې مطمئن چې ته د ان ویریانټ کنفیګریشن ختمي ښکاري ان ویریانټ ته په دې مطمئن ضرورت مو مطمئن په دې باندې نو څه کا اریز اف ان ویریانټ کمپلیټ تاسو ښکاري ان ویریانټ موږ سره چې دی نان ولټایل رانډم اکسس میموري هغه موږ سره په راوټر کې موږ سره هارد ډیسک چې موږ سره هارد ډیسک نو څو شو هغه موږ سره ختم شو تاسو لوډ کولم شي مخکې ځو بس کار خو نه دی کړی چې